Suratul Mutaffifin. Tak ada faedah pun surat. Dia khundawur surat. Pasal ki badi ki Dagat mohon dulu taraf tu isyarat shewi di si jahannam tu bazi jannat tu bazi. Asbab pakim baz bayan shewi. Jahannam tu ratlu. Darshan. Daga khal ku tazkira baki shewi da kamchi panab tul ki. Kamay ziyate kai. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun lil mutaffifin. تبعي داد بارادك مكونكو خلقو بمعلونو كيشي كميك اس گورا ايو فائدر تذكر اللہ سر دي انسانانو دي حقوقو دم رغم دي چستا دا مالی مفاظتو کونو ستا دا عزتی موکو تل دا سوئی وی تبعي داد آغو دا پارا چی دا خلقو مالونا خوری پنا حق طریقو سر دا مطلب شکا کمی زیادتی دا گیتا ہوئی خابل جی کی سوی ویلو لکل ہو مزت لو مزت تبایی دراغ چرا پارا چی مؤمن پوری خان دیو مزاق کئی تا دا مؤمن ہر قسم حق آگا نیشی خوڑے کمالی دے او کاغا دا عزت مسئلہ دا او کاغا ہر مسئلہ دا مؤمن تا تسنیشی ویلے خدا سوک دی دا کمی چی کئی الَّذین اِذا اکتالو علی الناس یستوفون آغا کسان دی چی کل پیمان اخلی دا خلکونا نو پوری اخلی چی دا زند پار اخلی نو بی بی پورا اخلی بی اخو اکثر بر ورواوڑی آغا دکاندار پس خیالم کڑی کن قصابی خوالا چی روش ورش کم جی گو سر کینی تلی خوالا تو ورش بر ورسر نیسی ویزر تا گورم دی تورا چی آغام دوم را چالوی چی دیو تا گوری و بایی گو تورا چی دوست دو کده خواه اغیم که دیم که گوره ده دخ پل دکان ده ده التخ دو که دره که که خوچه اوز دلت ده زن لغو خیلی نو برتلی تو ورو خطو چک پیمانه اخلی بیا پورا اخلی اللہ نو دیو تا گوری گوری خواه چا کم ناسته اغیم دوم را دو که کلی دی ده حقیقت ته کنم غلطو دیکھ دلک خلق رازی پا دا غوخ مغی چی خرسی چی اگر اللہ نے ایریو دوکنک دستر کی سلور نا اتے کا خوچی تک کورت رایشی دیکھ با چربی دیکھ با سب دا غوخ پالتون تک غوخ برا چون اپا دی تیلو بدلولو کی تلو تلو کی کار کردی تا پا نی پوشی زکی زیو پیر کراچی دتلما پلا رکی وی علاقه که بس ودره دو او دا پولستان وطره او خودو بایی که دا شی پا بد حلو و دریور آوازو که پختنو وی خیال کوئی گوره او دا گوره آغنی دی دوی بوزن دیر دا که دا سامانون عرصه چی که جیب تا بتیا چی تا سو با خیال کوئی اما این مازر و سامان و من نیشتیو سی پیسی را سروی و پنجیز روپی اگر می دن دی بنین دی جیب تو بنین جیب نکو خوالت می کڑاو لیکی پاکستان خوبی پاکستان دی خوالت می کڑاو جب اس دا پولا سرو خوالتو لدی خوش ماتو کرسی نردی خوش زردی خوش بٹو رو بس جیب کیسی دی ماسر وڑون تکی بٹو آئی که وسی ساعتی کار پورو دو دی سی کولاو دی سی نموتی میں دیکی تس گوری وی دیکی جو چرس پرا تیری بیا زمان خوی منگی یو کنه زمان گوره بی زمان دیسی پدی کپو دیسی و لاس دیسی و دیسی دی دی خیرده ها ایده سی دی زمان قوش واقع پیسی ایده رو بسی پیسی رویست یعنی دیسی شماره لی او ماو در استرگی دیسی کلی وی دیسی اگر دیور سر زمان خبریم جوڑی شون دیل خس رو ناغبا بگی ما تاوازو که خب غور سر و در گوره وی دے پر اشمارو لکی مائی تے اشمارو اسے کہہ رہے ہیں را کہ مانگے گورا شو دی اور پا دق اشمارو لکی دی نوٹو باسی تے چی گڑ گی بیا کی نگے نا اور شکر ہو با جی اللہ خیر چی بچ شو اور کور تا ورسی چی اشمار کے گیو نوٹ نائی تب اس طرح کی سلور کڑی میں اور تب اس طرح کی اتا کڑی میں خود رو باسی
بس هغه دي چې په دې دوکو دړکو کې دومره دومره مخکې تلي. دغه خلک دي هغه چې دوی لپاره طبیعي ده. ډېر ناشنا طریقې دي. پرون مونږ خبره کوله د ملګرو سره چې لکه مونږ چې څه خبره کوو ډایرکټ دا وایو چې مشران حکومت خو زموږ خپل حالات خراب دي. زموږ په دې کشرانو کې او په دې لاندینو خلکو کې څومره دوکې دړکې دي شته که نشته؟ شته. نو بیا لکه د بعضو روایتو مطابق بعضو روایتو کې داسې راځي چې څنګه تاسو یې داسې به داسې به ستاسو مشران یي څنګه چې تاسو اعمال یي نو موږ له پکار چې خپل اعمال برابر کړو خپل ځان برابر کړو الله به ټول حالات برابر کړي. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون أو كالتي بيمان كي يغويتا يا طول كي يغوي لرنو كمي كي هاتي بلي كي نبيس كي بيا كمي كي أكثر بدي تلي مخوم زان ترى على ولي أو تي لو توجي دي خوير أولو بس دي سيو چد شو لگي زدت ويسا دو كباس كارمس أو يه بكي دي سي معمولي پت شو سري خوري كنا هلته پاکستان کې خو هغه بله تلی کېده. نو داسې معمولي شی به ورته یو سیټ ته یې ښودی چې هغه د تله لږه کته کي خو هغه دغه ینی نه چې په دې ګوټ کې ورته یې ښودی لیدلی مې کېنه یا دي چې دا معمولي د ګوته یې ورسره لګولو خو څوک به پوهېږي نه دا د بل دپاره او چې له خپل ځان شي بیا پوره پوره حساب کوي رب العالمین څه وایي ګوره ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ایا ګومان نکی دا کسان چې یقینا دوی برا پور تکړی شي ولې دوی په دې ایمان نشتی سه که اوس یو سړی داسې ووایي دا ښکلی خبره ده که یو سړی داسې ووایي مثال کې چې زما مرګ او دنیا څه شوه هر څه ختم شو نو بس بیا دوکې دړکې کوو نو خو اوس هم د مرګ سره قصه څه شوه ختم شو الله وایي ولې د دوی دا سوچ نشتی چې بیا به راپاسي ليوم عظيم لو يرزتا يوم يقوم الناس لرب العالمين أغرز تي وبدريجي خلق رب العالمين تا مطلب داري كده دوي دا يروي لأنه بطول كي بيكميزياتي نوي كده دا خبر نه چې زه الله ته ودرېږم دا خبر تا د ډېرو خبرونه به دې بچ کړي ډېر به احتیاط کړي دومره احتیاط لکه د سعودي عرب یو مشهور عالم بلکې عالمي عالم فضيلة الشيخ الفقيه العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله چا مشهور دی په شیخ ابن عثيمين باندې هغه یو پروګرام سوالات جوابات یو په یو چینل باندې نو پای کې سوال لیکلو ته ضرورت راغی چا ورته ټلیفون وکړو سوال وګدو نو شیخ لیکنو انا دې بل کس ته ضرورت راغی چا چې را سوالات کول به شیخ ته وي د هغه سره قلم نه و یې قلم کار پرېښو شیخ ته وي قلم راکړه ولا ورکو هغه نه لیکل شروع کړي نو بیا ورته یې راکړه وایغه څه بیا یې هغوی داسې خپه شوی لازم چې مزاق ته مصر وکړو بیا دې ته پوس وکړو شیخ به تا دا قلم مال راکړو بیا دې واغېستو وایي ما درکړو چې دا زما دی خو بیا مې یکدم ذهن کړلو چې دا خو هغه دی هغه زه چې سهار کوم جامعه کې استاذ یم هغوی رانه راکړی نو که قیامت پر ورځ رانه الله ته پوس وکړي چې دی په دې باندې خو تا بهر هم لیکل کړي دي نو زه به څه جواب ورکوم دې ته وایي د الله نه یره او یو پیر کوم وخت کې چې شیخ په جامعه کې استاذ و نوی تنخواه تا ملاو شوا بیا ورغی پا سوک چی تنخواگانی تقسیمی پا اگه پسی ورشو ورغی پسی ورطیوی دا پا که زمانی دی پکار دا دوم روالا دا تو زیاده کرا او تی اولی شیخ داو وی دا زنی امرا غلی دوم ورسی دا دا غیشو او تی منتا پت دا خود جامعی مدیر وی چی دا ورکی دا وقت علیم دو وقت شیخ تی وی دا جامعی مدیر تا بو چاکا قد شیخ دا واپس در کری څکه چې زه د قیامت پر ورځ به جوابونه الله لري نشم ورکولی د دې به الله زما نه تپوس کوي چې ته نوې راغلې تا تنخواه څنګه اخېسته دا
خو حکومت خودی را پر نشیندلی چی هر سڑی دیوالی حکومت خودی را پر رکولی چی سوک محنتو کیا غلی ورکی او ما محنت ندیکڑے چی ما ندیکڑن زر سی جی پیسی اخلاما تا طول یر دا دی خبری دلا سوا چی اللہ تب سوئے ما یوم یقوم الناس لرب العالمین و غواقع عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ چی کل روانو بمدینہ کی گرزیدو حاصل و مختصر دا دا امید سیرت مدرسونو کم ذکر کردے چاگر دے یو خیمے ہو لی دا خیمہ او دا آگا خیمی ندے معلوماتی اکڑو اکس خوال ورغ ناشنا و پدغ ذکر دے رشو پلانیو تب دلتا راگر کم جا آگوی مخبار نراغی لیو بدلتا دے رشو سی چلے خز زمان بیمار دا او دا خزی ما شوم کی لا داری که خپل خزیر پاسو ننوی دا جنت تا گتلوی نن دا جنت تا گتلو ورز دا او خپل خزیر تا بوت اغال تا دن ناستو دا خزی سرو عمر ابن خطاب چی دینو سامان وامان رواغستو دا بیت المال او روان کڑی دا پخپلا پا دیگر که چا اللہ بس ہوئی کہ اللہ رنہ تا پوچھو کہ جستا با حکومت کی دیسی ہو او پخپلے والا پخلے شورو کو دے او ازازہ باوتا شوروہ پخل کم سے شیف پوک کم اجی معشوم کی او دا سڑے و سر قیسہ کئی اتا پوچھو تو کو دے دا قیسہ قیسہ کی امیر المومنین مبارا قیسہ ہے اگر مو خلی درے ندے او دیتی خبری ہو خدا در او روی جی ستا پوچھا خلکو سر باچائی مزا کئی او تی خواه او بس لگیو خبری کوله او دیو حالت دننه لگه غزنانه خزمت کن ماشون پیدا شدنه ده امیر المومنین دی خزی آوازو کن امیر المومنین وی مبارک شرواره دیو شوه نواغ غریبیو حیران ودرید تا سوی امیر المومنین آقوی آوزه پرا پیدو شاوی رب پیدو در خلق دی چه اللہ بسوئی دی پس لکی دا سوچو او کلی چی را کور نده جرا واز را تو ده ما شمانانو او بیچه اغا معلوماتو بلو مشهور واقع ده کن ویده وگی شیوی دیو سشتی نده خوراک نو لر او ده بیت المال نه چی کلی ده بوجی را پشا کولی نا خادیم و تو امیر المومنین مال را که زبویسو ویده قیامت پروز برا نه بوجو چت کی اغاوی نه وی چل تینی شو چتا ولی ندل تیران ولی و چتی دا پرید زور زم زالت دا کار کو دا سی خلق کو دا خبر چین اللہ بسوئی دا ہر سج اگوی دا کم یر پیدا شیو دیٹ کی نو تا سمزان تا دا خبر مخی تساتی کم خبر چی اللہ بسوئی او اللہ تا بسنگ ودریگم بیا با دا ہر گناہ نبچ کلا ہچری دیسی کمی نو پکار رب العالمین وچی دیسی دوکی نوی پکار دا کمی چی دوی ورکلی ان کتاب الفجار لفی سجین یقینا لکلدنا فرمانو یا یقینا ریجسٹر دنا فرمانو پس جین جیل کی دے ودلتا اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بینی چی دا دی جہنمیانو نمون دا مخی نبا جیل کی براتے دی لیکل دا دوی التشیوی دی کل چی انسان مخی جیل تیزی نو پلیست کی نمرائی شی کرانی شی اللہوی دا دی جہنمیانو نمون را غیری دی وی آغا نمون پسی جین جیل کی دی چی حدیثونو نصابیت دی چی دا جیل کم زکی دی ومزمکی لانتی دی وما ادراک ما سی جین او تا تسپت دا چی سدے سی جین کتاب مرقوم ریجسٹر دے لکلے شوے ویلو یوم ایذن للمکذبین حلاکت باغورز دا پارد تکذیب کونکو الَّذین یکذبون بیوم الدین اغا کسان دی چی دروغ جن گنی ورز دا جزال را وما يكذب به أو درغ جنة غورز إلا كل معتد أثيم
مگر ہر زیادے کون کے ڈیر گناہگار. اذا تتلا علیہ آیاتنا کلچ الوستلے کی پدباندی آیتنا زمنگا قال ویدے اساطیر الاولین داخو قسی دپخانو دی دادا جہنمیانو صفات کلا ہچر دسین و پکار بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون بلکہ زنگ را وستے دے پزنونو ددوی آغا عملونو چی دوی با کول اصل وجہ داد کلا ہچری ندا انہم عن ربیم یوم ایذن لمحجوبون یقینا دوی با در دخپل ربنا پا دغورز پا پردگی کریشی سمت ہو جا پردگی کریش یعنی جہنمیان بدا اللہ دیدن نہ کہے ثم انہم لصال الجحیم بیا یقینا دوی بخامخا داخلی دن کی جہنم تا ثم یقالو بیا بورتو لیشی هذا الذی کنتم به تکذبون داغ سدی چیتا صبح دیتا دروغ جنوی یا دابم دروغ جن گنل کلا ہچری دروغ جنو گنل پکار ان کتاب الابرار لفی علیین یقینا عمل نامدنی کانو خامخا فعلیینو کدا علیین کم زکیر ہوا مسمان نبرا دعار شواکی وما أدراك ما عليون أو تات سبت ذات سد عليون كتاب مرقوم كتاب ذلك لشوي يشهده المقربون حازري غيت نزديك لشوي اللات سجد حازري ها ملائك حازري خصيشي تحازري یشہدو المقربون خبر دا سروانو دیر اگد اگد سوچو موکو کتاب تا تازو خبر دیر اگد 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 علیین خبر نیروان کتاب مرقوم نیروان یشہدو ہو حاک زمیر دا کتاب تا نیراجی یشہدو المقربون دا کتاب کی گوتی وحل روال دا ہر چاکار ندے اللہ تنی اجدی ملائک تی جاوی دی کتاب لزیرہ چی و دا یو ریجسٹر دی چی دی که دا جنتیانو نمونه دی عجیب دا دا چی زما استان نموم یو ریجسٹر کی بایی دا دا سوچ خبره و اللہ دی که چاگا دا جنتیانو پا دی لشت کی زمان دا نمونه می و سوار دا جنت صفات خبر روانو جو اللہ وی خبر واروز ان الابرار لفی نعیم یقینا نیکان خلق باب نعمت نکی علی الارائک ینظرون فپالنگنو بناسی گوری باق پل ربتا یو معنی دار جنتیان با پا دنگو دنگو پالنگونو نیسے و دیدن با دا چا کئی دا رب العالمین کئی او دو معنی دادا چی با پالنگونو بنیسے یو بلتا با گوری خدا با دیسے پالنگونو نی چی را چاو با گچا تا شای نا متقابلین بل جگر آجی یو بلتا با مخامخ نیسے گب شب پلا گئی تعریف فی وجوہیم نظرت النعیم پی جنبتا دا غوی پا مخونو کی تازگی دا نعمتنو اللہوی دا مخونو نبی پتہ لگی چی دی نعمتنو والا دیر خونور کڑے او دا مخونو نبی پتہ لگی چی پا دیرو نعمتنو کی دی دنیا کم دی سی کم سڑے چی مالداری نو مخی سی تازی او زر نبودا کی او غریب سڑے دا سلویخ تو کالو بھومر کی سی ختم شوی دی نیستی ختم کردی دا مالداران چی وی دی
او دا اکثر دا غیر خلق چوی نا مشاران دا گروه دیر عمرون والی گروه او یا اتیاو اتو با دی سوچ که دیم چلی چالیس پینتالیس که روانی او غریب چوی نی از سلویخ تو کالوی جی ابلو سر ملوشی او یا کالو سر چی ملوشی دا توی کاکا بخیر آلی حالانکه دا کاکای چی و توی دا دیر شکال کشر تی خواهد دی غریبی دیسی کنه نیمتونه کارکی گی پر مخ منی جر دا سر پر نیمتونه گی پروت تی زکا خو تر و تازه دی او زکا خو پلقی یسقون من رحیق مختوم سکولکی گی با پدوی بندی دا خالص و شرابنا مختوم چی مهر بپی وحل شوی دی مطلب داری چی دوی نمخ که با دا گلاس سانی کلو کرده داری چی دا جوت شراب چی سخون بکی اللہ دی منگ تنصیب کی داری شراب و دا گلاسی تر اغواری دا با هر پیر لطر نوی گلاس رایزی او دا با بنی بن مختوم مطلب سے دیتا مہر دیتا سم مطلب دیتا مہر مطلب دیتا یعنی چا کولاو کڑنے دیتا بندے چی دی کولاو کو خم مہر سے شو مہر خراب شو کنے کولاو شو دوی مدہ قرآن دا نور زینے دا ثابت تی چی سمرت غواری لکھو مثال کستا شرابو تزلو شو یا پیو تا یا بوتا ہر شیط او زرکی دی سمرتن دی یا سمرسک غواری سمر نخونا غسته واری اغم را بدل پا گلاس کی رازی نبا دیر رازی او نبا کم رازی هر پیر لبا خمونا سب رازی خدا گلاسی را بلکل بنده نو ناشنا خو بیدادا ختام مسک پا خیرانی گوٹ کی بے خوند مسک رازی آجی طبیعت تل برابر کی او دا خلین دی دیر خوشبو خروانش و دا شراب و دا گلاسی توس کی اخیرنی گوٹ کی گڑون بیا دا مسکو شوی اگر لان دی پراتی دی خیل دی کلی کلی سر جوس جوڑ کی نا اگر چینی ویلی نیشی کتا پراتی نا اخیری گوٹ چی که اگر چینی بگیرائش نو بتا جی کلی پا جنت کی شراب سکی او که اللہ بوتو انشاءاللہ اللہ نم امید دے جو بوزی با نو بیا بدا خبری حال تکو چی منگ چی روجی کی ناسو بیناولو چیزا تو بیا گلاس حال تو بخم کن جا غد دادے اگر دادے دائی موہر دے او تے وز که یوز با تا آخری گوٹو مبالو مش نا آخری گوٹ با دیسی خون دوری مزکا اللہ سوئی گورا وفي ذلك فليتنافس المتنافسون او پديكي دي مينوكي مينكونكي يا پديكي دي تاديوكي تاديكونكي الله يسل دي مقابلي خبري دا دي تاس خود دنیا پورا خطي دنیا كي مقابلي كوي ننوي مقابلي و ديزي كي بكار دي چي دو بو او دا شراب بچا تميلاوي كي ومزاجو من تسنیم او گڑون ده ده شراب و سربا ده تسنیم ده چینی نئی او ده بل خاص چینه ده خاص چینه ده چی با ده ده گڑون ده تسنیم ده چینه چی ده ده گڑون با پا ده شرابو که شوه خدا ده هر چه ده پاره نده دلیل پیدا دے عینی اشرب بی المقربون چی ندجی اس کی بداغینا نیز دی بندگان اللہ تا دا نیز دی بندگان دی چی دی بدا اس کی کتا سولا صورت الانسان روال ہوئی روال بیڑا ہوئی یو کم دیر شم اسی پارا کی دے حالا تعالی الانسان چلے رہا مڑو پا دیکھ گور اللہ دا جنتیانو دا سکوچی سری دا غیب باز اقسامی جکر کردی ٹولو کولاو کو گنا
دم دلیل زمان دا ترقی دے گا نا شاہ تا پاچی کی دو دے کولاو شو دل کولاو کو اسی میں کورل پینزه سو نه او یا نمبر صفحه دوی کولاو شو نه خواه پا دی که گو رای دا آیت نمبر پینزه غم لی دا اللوی ان الابرار یقینا نیکان خلق یشربون من کاس سکی با دڑکو کاسونا یہ اس کا دائی خودی کی خوند سدے کان مزاجو کافورا چی با گڑن داغی کافور دوست جداس کی دی پا دیکی گردون دا کافور دیں چی کل استا دیز روشی یخشی دا جدا بدن دیسی شی یخشی نبیاو دا کافور دا باس کر دا بدل دا بدن یخ کی وورا دا عینی یشربو بیا عباد اللہ یو چین دا چسکی بدا غینا بندگان دا اللہ دا دید پارمیتا صدوی چی گور دی نعمتا یفجرون آن تفجیرا روانی باغی لرا پروان ولو سرا دا جنت تا چینی چی بکم تربی تبوزی پا تربزی لکو اس تا دا غواری جلی چینی دی سیده لارش بای ترب نمستا پا دی اڈر منی مسیده زی با دیسی او چوی چی لگه کگو اگه لارش دا با کگو اگه سی آخیست او با دمرا صفا او با دمرا چی اگا اکم کانی چی پا غارو باندی پراتی لکل چی ولی پا سیڑ بانی کانی کانی دا ولی چی کم پا دی جنت کی بایی پا غارو چی کم کانی دی دا ملغلیری دی یا قوت و مرجان او بای در نشگ پراتی کنی پا داگه که با پا او بو که در نشگ ردی شگ او باسی پا دی که با دا مشکو او دا قیمتی قیمتی خوشبوانی دا با دا شگی پا شکل پراتی دلنا او چن ای پا غاڑا ناسی سخون با که خیست اللہ جی منگتا نصیب که او چی سنگ تغواری سنگ نعمتونا او سنگ خوراک اگر بتاتا ملائی که و دیتا گو را کنزا دا آیت نمبر تیرہ کی دقیق دقائد سورت کی دیار لسو نمبر آئی دی سو آئی تو نبوہی چی زمان دا اسم دا روجہ پا ختمی دو داو زمان دا اللہ نا امید دے انشاءاللہ چی اللہ با منگل امدہ جنتون با انشاءاللہ را کئی اللہ دی منگتے نصیب کی متکئین فیہا علی الارائک ڈڑی بے والی بدا جنتونو کی پا دنگو دنگو پالنگو نو اڈڈ اٹکے دوی دا پارا ڈیر رہ جی میں فائدہ جی کر کڑو دنیا کی دوی دا ملاگان ڈیر استڑی شیوی جی ذکر دا جنتیانو پا دی وصف کی دا ڈڈی دا اٹکے ڈیر رہ جی لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا نبين باغيك قرميونا يخني ودانية عليهم ظلالها أو نجدي بيبطيبان دي سوري داغي وذللت قطوفها تذليلا او تابیک رشیوی دی میوی داغی پا تابیک کولو سر غنچکون دی مراد یعنی دا غنچکون چا تابی دی سا تابی دی رب العالمین تا دوم را نستره که چی تا دا میوی دی شکولو دا پر ودره گی دا بتا دا قشن نیج دی نس
او بیا راوی شکو چې څنګه دی راوی شکو به خبره ختمه شو په دې ژوند بل راوخت به چې ته ولاړې هغه ځای ته به تاته رانږدې ته بل ځای کې هغه ځای ته به رانږدې او دسې ستا په ترتیب باندې به او چې څه خوري خورا اډرقې چې دې واچو هغه هر څه څه شو هغه هر څه عذب شو داسې نعمتونه چې ويطاف عليهم بآنية أو قرزو لكي يبا بدو يبان دي لوخي من فضة تدس بنو زروبي وأكواب وقلاسنا كانت قوارير تيبد شيشي قوارير من فضة شيشي بدس بنو زروي دعوة وريزة شیشه بی او شیشه دسته ده شیشه دست بینو زارو او بی پا جنت که ما خبرو کلکن چه پا اندازه برازی سمره چیسته از لغواری قدروها تقدیرا اندازه کری بی آغا پا خاص اندازه سرا داری شی که ده چه گلاس خالی پاتیش یعنی تا وسکلو او بید ازلو که خالی شور دا نور رو نه نه سمر جی ازلو گوڑی خمر برایش او یاد نپاتیش نه سبحان اللہ و یسقون فیها کأسا کان مزاج و آزا جبیلا او سکولی کیگی با بدوی باندی بدغ جنتونو کی اوڑک پیالا چی با گڑون داغی ادرک ادرکو گڑون و بکی پا جا وریدو کی دوم را خون دے نیچی پا آگا ٹیم کی بسکو کی بے سوم را خونی او بے پلیدو کی بے سوم را خونی اداو داغ چا دا پار دے چی دیسی سسکا غواری چی جسمی سشی گرمی مدادی خواقی بی آگا شراب وسکا او آگا سوسکا چی گڑون دا ادرکو بکی چی عينا فيها تسمى سلسبيلا چين دا باغي كي چي نومي نومي دا سلسبيل يو خاص سين دا سلسبيل وطوي سلسبيل پاسل كي اغا وبوت ووي چي ديري پا خيستة تري قوسر رواني اغا چيني توي مطلب دا دیده اوبا بڑیری مزیداری روائنی او من دا نونیت ابن القیم کی پورا تفصیل زکر کڑاو چی دو جنتون دا سروزر او دو دا سوی نظر او دو اوچت تی او دو دا غین لگ کم تی پا اگر دو کی اوبا سنگ دی اچی اوچت تی فواری تی فیهما عینانی تجریان اغاولنو دووكي ورستنو دووكي فيهما عينان نضاختان ها ده پوارا ده او غس دي اغا رواني تجريان او كم خون دير كي اسي كم رواني پوارا و بدون رخون نكي كيلي كيلي لدري ني اوز بده پزلبان ده كيلي رواري دا او بچی دیسی دا پتو پا دی منز کی روانی مزیدار او دا او دا اغیر شور سمر مزکی اغیر شوری سمر خونک انو روانی او با دا دا اغیر فوارو با نسی دی دا دا این اغوار دی دا او سی او چی ندا او ایتو سمم سلسبیل چی دا او با بڑی ری مزیداری روانی ویطوف علیهم ولدان مخلدون او گرزی با بدوی باندی لکان چه میشه بالکانی نبا بوداگان کی اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا کلچی توینی دغالکان نگومان بکی پاغوی بندی دملغل روخ ورو ورو دمرا خیست بیو دمرا صفا بیو دمرا دیر بی و اذا رأیت او کل چی توینی ثم و اذا رأیت ثم رأیت او کل چی توینی اغزینو نو بوینی
نعيما نعمتنا وملكا كبيرا اولو يا باچاي رب العالمين خبره جو بدي کرا ٹھولا کرا ٹھولا ويوگا تفصيل لے ہوئے صدا اولو يا باچاي دو اللہ يا باچاي منگت نصیب کی عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق بر طرف د دوی بجامی د نرور خمو تکشنونا و استبرق او غٹر خم بلاندی اسی مجھے داری کپڑی داری خم و بید جنت ری خم او رنگ بیسی شین بلی شین رنگ کی دا کمال لے چیدی سر دستر گی پارام شی ایسا کہ انسانان دیر زور کئی جکم جی تلاڑے شین زی چطوی نبس ناسی و سمید ملکون خود دیر خیلی حالتا خود چی روزی جو عرصش نئی خود کم ملکونو کی چی نئی کنا دا غریبانان چی ریسی معمولی که دیوال لدی شین رمور کو کی دیش رای خواه کم ناسی اسی او تا خوش حالی کی او تا کده عرب شو دوی چی کل بارانو نوشی کنا خب بارانو دماغ که روزی کوشو بده شروع که دا باز شروع دیسی ہوئی چی تک اشنی شیوی بیا نو بدا طول با باہر پراتے ہوئی پول دا قشنو بوٹو بسی جی او داو تا اسی ناشنائی و دا غخ کاری از امک بالکونو که خودیر دی زکا منتا دیسی قدری نیشتی التا زمان تنا پولو تم چی کم کت علاقی دا اگوی سر نئی اگوی چی برا علاقو تا راشی حیران دیو لگوی دا کم دنیا دو نو اللہ دے جنت دا خیستہ خیستہ نعمتونا منگتا نصیب کی او زمان دا ملک دا خیستہ نعمتونا دیم اللہ منگتا نصیب کی او اللہ دے دنگ پا ملکی امن و امان راولی او اللہ دے دا حالات طول برا برکی چی دا مسلمانان پا کی خخ کلے دا خوشالو او پر امن جون تیر کی وحلو اساور من فضل او چولے کی گی بدویتا بنگڑی دسپینو زرو وسقاهم ربهم شرابا طهورا او سکی با بدوی باندی رب ددوی شراب پا کون کی دل اللہ دی طرف نمدویتا ملاوی دا ما تاو ساقباز نیمتون زکر کل واپس اخبر صورت نوالی جی پورے کواس اس متراولی واپس سورة المطففین کیو منگا سورة المطففین کیو منگا او اتشتم نمبرائیت ترسید لگینا بعد اللہ احوال بیانی لمجرمانو ان الذین اجرمو یقینا ناکسان چی جرمو نیکڑی دی كانوا من الذين آمنوا يضحكون ودوي چي پا مؤمنانو پوري بي پا دنیا کی خنداغاني كولي سوك دين دار بيولي دو بي خندل پوري مزاق بيو كو توغي بيو وإذا مروا بهم يتغامزون او كلا چي با ورتيري دل پا غوي باندي نسترگي بي والي يو بلتا سترگي ولي والي خندہ ہے لیسا مزاق لیکن ان سبا تلیسی تیر جگہ نہیں بلتو دچوی دزان پا آخری عمر کی سوپی جوڑکو ہے او دا دی گیری تو گلو ہے او ملوی دا عمر ستا دی دی دا دی عمر دا ستا جی تدی سکے ایسا منگا ترور دا اللہ جولا جون کی برکت ہوا چی ندا مشرانی خزی و سادگانی او مشران او بیمارم دا او زی و پیر ولی دا او دیر وقت بعدی ولی دا ما تکی آلو ایدا ما سی چلی شو زی حیران شو او ایدا گیر او دا دا ما ولی تکو بس کوئی تکو اوڑی که لگی تدیش ندا تا قسم خبری چلکه دا پا دی عمر کسو گیری نپریدی او پا دی عمر کسو تجلی ما شمی او زی خیر دی چلک لوی شو سلی واده کم سی کم اوڑ پاورو دیگه زه اوڑکه هم کنه گیره مراغل ویده تو خورا اوڑکه
نو دا قسمه خبری انسان د الله عبادت ته منع کوي بزله کې وي دغه خبر راشي خانو دا مجرمان خبیثان او چې کوم د دیندارو دشمنان دي دغوی خو بیا مسله جدا ده دغوی مسله جدا ده هغو خاندي په دې نه چې د ږیره پرېښود دې پکې بوډا ښکاري نه د ږیرې پورې په دې خاندي چې دا د دیندارو یوه نښه ده لکه دا زموږ د خپله چې دا مشره دي خو په دې وایي چې لکه ږیره د بوډاګانو دپاره ده یا د مشرانو دپاره لکهو دپاره نه ده په دې ورته بده نه ښکاري چې دا د دین یوه نښه ده او کوم چې له دین سره یې نه لګي هغوی خو د دې ږیرې سره یا د دې مولاتوب سره په دې نه لګي چې دا څه دی دا د دیندارو یوه نښه ده نو یو بل ته به اشاري وکړي چې دی په تیرې وګوره ورته کنه وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكين أو كلت وابشي خبلوا كورنوتا وابشي خشالي كونكي أولي خشالي كي يا رب خيال دي هوي سنگم گڑ وڈ كوي بيا كور كي بيا خبري پيم كي هوي خيال دي وغير والا پور منگ سنگ وخاندل خيال دي ومولي سبم سنگ كوي خیال ما اگر مبتی سے ممسنگ ہوئے رو او دے بیا کور کی بھی تذکریم کی وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَا أُولَئِ لَضَالُونَ او کرا چی با دے مجرمانو ولدل دغیمان والا نوی با یقین دا کسان خامخا گمراہان دی دوست عجیب دا او بے اُلتا بے تسوی وی دا گمراہان دی دا دینو ٹول دوی تباک وما أرسلوا عليهم حافظين أو ندي لقلي شوي دوي باغوي باندي سوكي كونكي سو ندي كدوانو تربون تخبر كي ديش بعض علماء دي شوي لدي وي ندي لقلي شوي دا مجرمان چي دوي با سوكي كي دا مؤمنان و دوي با كسا كارت يو دا واضح دوي مدار أو ندي لقلي شوي دا مؤمنان چي دوي زمور دي دا كافرانو نا نا دوینا ما اللہ دا کافران تپوس نکی دا ہوئی تپوس با اللہ دا ہوئی نکی دوانا سیدی فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ نو ننو رزع کسان چی ایمانی را وڑے دے کافرانو پوری با خندا کی کم ورز؟ اقیامت پورز على الأرائك ينظرون فدنگو پالنگونو بناسي گوري بداغوي عذابتا كافرانو بجهنم كي براتي كن دو بسر وخكاري كوي بيني هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بدلن دور كده شوي كافرانو تا مگر داغ كارونو چي دوي باكول پورا بدلو ہوتا ملاو شو پا دی سرا دا صورت اختتام تا ورسیدو دا درسم اختتام تا ورسیدو اللہ سبحانه وتعالی دا اوچھدو چت نعمتو نمونگ تا نصیب کی